عيد مبارك. السلام عليكم زمايني دا دكتور هيدر علي نومن لخوانا دا بلادونا كوسمتكس باكستان دا تول تيم لخوانا او دا هيدر مومن دا اسپتال دا تول ستاف لخوانا دا وڑوكي اختر لوي خوشحالي مو ډيري ډيري مبارك شا. السلام علیکم زه لوګنه خبرې کوم د کرک نه زما طرف نه او زمون د ټول کرک ټول طرف نه تاسو ټول مینوالو ته دا وړي کو اختر ډیر ډیر مبارکي. ای مینایت باجوړې مېری طرف ته بلاډونا کاسمیټک ټول مینوالو ته خاص کر ډاکټر حیدر علی مومن پیمبي ته وړي کی اختر دا خوشاله نه ډیر ډیر مبارک شه. د ډیر خوشاله نه فجامو کنه رازم جانان نه راتوېلې دي اختر ته بدرزم او بیا حسنه چې ختم شینه کرځي په بازار کې دوست نو ته زکه خپې لا سونه سره کوم جانان نه راتوېلې دي اختر ته بدرزم زم سلاف اندر زمانه تر پر ټول اوریدم کو ته دوړو کې اختر غټي خوشاله نه ډیر ډیر مبارک شه. چې اختر کې څه خوښ دم د شي ځان ته خپل مخ دې خپل موبایل کې جمع کوم مې چې په کوټ کې کېره کله نه کله مطلب اختر کې دا خور لړ کر کر مبارکباد السلام علیکم مینوالو زین لاله در بنور بس ته د بلډونه کاشمیر کی طرف نه د وړوکه اکثر ډیر زیات مبارک پلی ځواني ته ملامت ایما زمون دوران په غریبۍ کې راغې ما بیا سحر د خوب م پاسوي اختر می بیا مسافرے کرالے. السلام علیکم رحیم اللہ جانبازیم زمار سائیڈ نا دا بیلڈونا کاسمیٹکس پاکستان تول اوری دن کتا دوڑو کی اختر لوی خوشا لینی دیر دیر مبارک شاہ ڈاکٹر سیف تاسو تا استاسو تول فیملی تا ډیر ډیر مبارک شه. السلام علیکم مینوالو زام نو فهم تاسو زما مینوالو تاسو ته ټول ورکوټي اختر ډیر ډیر مبارک شه. خلنو پکې سفر هدره افروم کراوله افروم کراوله خلوانه خریجی. السلام علیکم زه جمالو فن تاسو ته جمالو طرف ته بلډونا طرف نه ټول ته خوشنه اختر ډیر ډیر مبارک بلډونا زندہ باد. السلام علیکم زه احمد شهزاد زماره طرفه زماره ټول فیملی طرفه د بلډونا کاسمیټک پاکستان ټول مینوالو ته د وړوکی اختر د لوی خوشاله ډیر ډیر مبارک شه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته زیم زینب افغانی او زماله خوانه زماده خوانه دله طرف نه د کوچنی اختر خوشاله مودې ډېر ډېر مبارک بلډ زنده باد حاجی بای پاینده. السلام علیکم زیم توی افریدی زماده طرف نه د ورکوټی اختر د لوی خوشاله ډېر ډېر مبارک شه.